چې کوم ځوانان تاسو ته ښکاري، روحالله افریدي او وسرا احمد افریدي، چې دا ډېر کم عمره دي. زه ورته هیروګان یم، دا د مونږ د افریدو هیروګان دي او زه پرې فخر کوم. دا ډېر په کم عمر کې، یعنی 17-18 سال دي، دومره عمر نه دي. ډېر په کم عمر کې دغه دوه هیروګان، دغه دوه ځوانان خدمت کوي. د چا خدمت کوي؟ د غریب، یتیم، کونډې، دغه شانې چې کوم مزدوره دي، دغو په زورونو راشنې چې کوم دی کنه، په دا لږ وخت کې په روژا کې او روژې نه راتېرې، دغو غریبانو، یتیمانو، کونډو له کور کور له ورسولې. دغه شان د دغو دوو هیروګانو په سوونو مزدوره خلکو له چې دا کوم مزدوره غوله یې چیر کور کور ته ورسول، یعنې په زورونو خلکو له یې راشنې کور ته ورسول. او څه نغدې روپۍ، چله نغدې روپۍ ورکوي، او چله راشن. او په سوونه مزدوره خلکو له دو ویلچیر واغستل او ویې راوړل کور ته یې ور ورسول. نو الله دې وکړي چې دغه شان د ځوانان دي مونږ په علاقه کې راووځي، دغه شان دې ځوانان ډېر شي او دغه شان دې خدمت کوي. نو زه ډاډ ورکوم، شباسی ورکوم چې دغه شان دې تکړه شو، روحالله افریدي، احمد افریدي، دغه شان دې خدمت کوو. الله پاک وي اجر کوي او انشاءالله مونږ سره ویلاړ یو. نو ټولو ملګرو ته زه یو اپیل ریکوست کوم چې داسې خلکو سره لازم مدرېږو، لکه روحالله افریدي شو، احمد افریدي شو، چې علاقې خدمت کوي. او ډېر بیا په کم عمر کې کوي، عمر نه کم دي خو جذبې او افسلې یې ډېرې غټې دي. نو د دغو په زړه کې، د دغو په سوچ کې هغه د خدمت جذبه شته او ډېر په کم عمر کې لګیا وي خدمت کوي. جنید افریدي، دغه روحالله افریدي او دغه احمد افریدي، د دغو خدمت خو تا وکتو، تا ته ما په ویډیو کې وښیل، ماشاءالله ډېر ښه خدمت یې شروع کړی دی. ته دغو له څه پیغام درکوي و دغو خلکو له څه پیغام درکوي دغو په هکله، او دو په هکله ته څه یې احمد و د روحالله افریدي په هکله؟ چې داسې خلکو له بیډ کامنټ ورکوي، هغوله څه پیغام درکوي؟ ګوره، چې ښه کمنټ دغه شانتې خلکو له نشي کولی، ډاډګیره نشي ورکولی. نو مهرباني وکړو چې غلط کمنټ ته څه ضرورت دی؟ بیډ کامنټ ته ما یوز کوو، ځکه چې هغه وسله بیا ورځېږي. د غریبو یتیمو کار خرابېږي، نو په دا باندې مونږ تاسو نه بیا لا هم ناراضه کېږي چې دا کم خلکو ته بیډ کامنټ کوي. مهرباني وکړو چې دغه شانتې خلکو سره ودرېږو. ګوره، دغه خو د مونږ رهنما دي، خو دا راته وایه بیا د مونږ په علاقه کې بلکل ډېر نږدې دي مونږ ته. نو ما لکه خلک بیډ کامنټ ورته کوي، خو د مونږ دپاره ډېره زیاته د فخر خبره ده، ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې دغه شانتې یو د کم عمره دا ګوره ډېر کم عمره ده. دا احمد روحالله دواړه، خو د احمد سره زه میلاو شم، دا ډېر زیات کم عمره دی. خو سوچ یې داسې جوړ شوی ده چې ماشاءالله تربیت مور او پلار داسې تربیت یې ده کړی دی، زه تاسو ته ویلی نه شم. دا چې کوم ایډیا په سوچ کې ذهن کې جوړه کړې ده ځانله، چې غریب مظلوم اواز څکېدل او هغو سره وي چې کوم ودرېدل دي، د هغو پوښتنه کول دي، د هغو خیال ساتل دي. نو الله دې ورته ډېر عمر ورکړي مړه، والله په دې نور توفیق هم درکړي. که تاسو سوچ وکړو ملګرو، په دغه عمر کې علاقان چې کوم احمد افریدي او روحالله افریدي دی، په دغه عمر کې ځوانان چې کوم دي کنه، ټیک ټاک یې جوړوي، فضول ویډیوګانې جوړوي، لیکن دغو په سوچ کې څه دي؟ د غریب خدمت. دو په زړه کې څه شي جذبه؟ د غریب، د یتیم، د کونډې خدمت، د جوماتونو، مدرسو خدمت. نو انشاءالله د داسې خلکو سره مونږ ودرېږو او سپورټ
رپورټ ورکو ویلا او دغه خلک به موږ رپورټ کوو مخه ته رسو زه د روح الله او د حمد افریدی پشان خلکو ته دغه شاندې ځوانانو ته زه ورلسی سلام کوم اخیری کې جنید افریدی دغه خلکو له څه پیغام ورکوي اخیری کې دا پیغام خلکو له ورکوم چې نفرتونه خاصه